सूरह नमल नुरलसम सिपारा आयत नंबर 2 सुलेमान अलैहिस्सलाम बिल्किस ता खत रालेगल्यो और बाखत कीलियो इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाह तालू अलैहि व अतूनी मुस्लिमीन। हासिल द खत दाओ कि खत द सुलेमान अलैहिस्सलाम द तरफ न दे और सरकशी मक्का और आशिर माता चे मुगाड़े खौदुन की मुसलमानान बिल्किस शिकर खतो कतो और बेगिर चापेरो कतल चिरा खत चारावड़े दे। बाज़ मुफस्सिरीन दा लिखली चिदा पेगलवा नदा बचकला उदकेदा मुझे बटूले दरवाजे आज़ान पसे बंद कड़े दे दरवाजे बंद कड़े और खत आगरा दे सीने द पास प्रोत दे दा चरा बेदार शो नो हैरान शो कि खत चारावड़ो कि गेर चापेरो कतल मुपरुशंदान के हुदहुद नास्ते दा पोशो कि दा खत माता हुदहुद रोड़े दे खत युकत और पतम वर्दो लगे कि दा खत पुचाराली करे दे मागान दार चा खतुन नूड़ी दा पुचरोड़े दे दा चरदलवी शख्सियत दे दोजिन असम्बली रोबस्ता मशरान द शूरा रोबस्ता और मशवरे शुरू करा वेले मशरान हमारे जवाब राके क़िसदा व शांतिदा खती व दौरो सबको अफ्तूनी फी अमरी जवाब राके हमारा पकार जमा की द मुल्क मशर दागद पादा जरूरी दा दे बहार फैसला चिकी नुपागी की दे बयो मशवरा कई द मुल्क मशरान सारा और बिया चिकम दासी औकार की आगजियात अहमियत वाली और दागी ताल्लुक आगद कौम सरी आगो बिल्कुल सान लन कई आगो पर मशवरा बांधी कई दे मशवरा की अल्लाह ताला यो खैर और बरकत को दे कि पर मशवरा बाने कम कारुशी दागी नतीजा आगड़े रखा बिया रही और कि बे मशवरी उशी नो डेर करता आकार चे नागौरान शी दे दोजी न देव मशवरा रोस्तवी अफ्तूनी फी अमरी जवाब राके माता जमा पकार की मा कुंतु कातिअतन अमरन हत्ता तशहदून नेम से औकार कहूंगी तरदे चिता सुमाता हाजिर शे कि मशवरा को दाने नफस व्याकार को दा सिकार न को दा कशरान अमूमन चीन दा जज्बातियानी और मशर आगा कामयाब मुशरी कि बदे की सबरी दे पुरबारी भी दे सोच और फिक्री अशज अब्दुल कैस सरद अकुल वफत नाले मुलाकात द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला दी जिकल दौर से दल मलगिरी चेना पमंड मंड बाने लाड़ लो नबी सलाम सर चेना मिलोश और द अशज अब्दुल कैस जो नदो अवल चेना खान वसुना गौ तड़ल पमुगी पसे यावन पसे अर्स पसे चितड़लु आले पसे वो तड़ल बियालाड़ वेज वेलम बल पाकी जामे वाचू लिजानी सफाक और बियाराज नबी सलाम ला मुलाकात ला नबी सलाम वरते अशजा ताकि चले में यो दो खुसूसियत थी यो दार च पता की बुरबारी द जल्दी न के जल्दी और तलवार चिकन सड़े गई नदन कार होरानी न तो जल्दी और तलवार न के ता तलवार न कड़ा तब पाराम बानी चेना आगे और देंदा कि सबर दे दर पकी गुरबारी दा दे दो कि नमशरला सीना का घट पकारना सुमरा च द सीना घटे जड़े वीवी और द की सबरी और द की सोच और फिक्र वी तुमरा बचे में दे कामयाब गोरा औड़ा बनते नाले भी करा और पारी
دغه شان مشر هغه خصوصیت پکار دی چې د کې صبر وي. خلک څه وایي د هغې مثال داسې لکه سمندر ته چې کاڼي وي، نو سمندر ته چې کاڼي وي بس هغه پکې غیب شي، پته یې پکې نه لګي. او چې وړوکې نارې او سیند ته وي نو چې یو څو کاڼي دي ورویشتل نو اوبه بندې شي، اوبه بیا نه ځي. نو مشر له پکار دی چې دی به ځان له داسې جوړوي لکه د سمندر په شانتې سینه به داسې غټوي. دیوال یو خبره ځان ته ودرېږم نه، خلک به څه وایي، څوک به څه وایي، څوک به څه وایي. کشرانو کې هر قسمه خلک وي، د هر چا خپل یو سوچ وي، خپل یو فکر وي، هغه چې نه خپل سوچ او فکر ښکاره کوي، د بل هغه سوچ او فکر ورته غلط ښکاري. دې د وجې نه مشر له هغه سینه غټه پکار ده. نبي علیه السلام د خلکو څومره څه نه وویلې، هغه یې برداشت کولو، هغه یې چې نو سینه کې ورله ځای ورکړو کېږي به خپل کار یې چې نو هغه جاري ساته. نو دا کشران عموما جذباتیان وي، دوی چې دی نو هغه زر چې نو ګړز کوي، په هغه ګړزو کې بیا وروستو څه نه وي، عمر قټیم وي. لکه سوډۍ بوتې دي، مخکې سوډا واټرې وي که نه، نو چې سر به یې ترېنه لرې کړو نو یو غر به یې وکړو او اکثر به یې چې نه شربت سر له راغی، خو ساعت به تور تېر نو چې بیا به ناست و بیا به کیسم نو. دغه شان چې دا جذباتیان کشران هم وي، دې غرو کې بیا وروستو ایسم وي. او مشر چې هغه په ترتیب باندې په منظم مزه باندې هغه کار روان کړي، هغه کار مخکې بیایي. دوی ورته څه ووایي، موږ ورته طاقتور خلک یو، وسلې هم راسره شته، آلات هم راسره شته، او ملک زمونږ ډېر مضبوط دی، اولو بأس شدید، د جنګ چل هم راځي، ډېر سخت جنګجو خلک یو. ته موږ صرف ورپرېږده، ته بیا ګوره چې د سره موږ څه چل کړو. اولو بأس شدید والامر الیک فانظري ماذا تأمرین. خو کار تا ته سپارلی شوی دی، ته وګوره چې ته څنګه حکم کوې، نو هغه شانتې به کوو. نو کشران هغه خپله رایې ورکړي، خو بیا په دې پسې نه نښتې چې یاره زما مشوره به مني او زما د مشورې مطابق به کار کوې. نه، مشوره ورکړه، مشر له اختیار ورکړه، هغه مشر سوچ او فکر وکړي او هغه یو فیصله وکړي، بس هغه فیصله بیا ومنه او په هغې باندې روان شه، انشاءالله هغې کې به خیر وي. او که نه ته وایې چې زما مشوره یې ونه منلې او زه به خفه کېږم، نو دا خو د هغه چا خصلت او خوی و چې هغې ته نوم د منافق ورکولی شو. د احد جنګ له چې کله نبي علیه السلام ته نو مشوره یې وکړه چې یاره مدینې منورې نه بار وځو مقابلې له، او که نه په دې مدینه منوره کې دننه پاتې کېږي او خپله دفاع وکړو. اکثرو خلکو چې نو مشوره دا ورکړه چې بار وځو چې نو جنګ کړو. عبدالله ابن ابی هغه ویې نه، مدینه کې پاتې کېږو او چې دلته به خپله دفاع کړو. مشوره په دې باندې راغله چې ځو جنګ له بار. نبي علیه السلام سره د صحابو روان شو په طرف د میدان احد باندې. چې څه منځ لاړل، عبدالله ابن ابی سره د خپلو ملګرو نه راواپس شوي، راځئ چې ځو. وایي ولې؟ وایي زمونږ مشوره یې ونه منله، چې مشوره یې ونه منله نو مونږ ورسره نه ځو. دا چې نو غلطه طریقه ده، داسې به نه کړې چې ته ځان ته صحیح مخلص ملګری وې نو خپله مشوره ورکړه او بیا رایې چې نو هغه مشر ته وسپاره، چې هغه کومه فیصله وکړه بیا په هغې باندې آمنا وسلم نه ووایه. بیا وروستو خبرې مه کوه چې یاره دا مشوره ولې ونه منلې شو، زما خبره نه مني. نه، هغه به مخکې وروستو ګوري، کارونو ته به ګوري، په هغې اندازې سره به کار کوي که نه. نو والامر الیک، کار سپارلی شوی دی تا ته، فانظري وګوره ماذا تأمرین، ته څه چې دی نو هغه فیصله کوې. بلقیس چې دی نو هغه یو